قامونه په خلا کې سیارو باندې بشر دي. قامونه په خلا کې سیارو باندې بشر دي. زمون خلق پلارو او ولو باندې بشر دي. مهرباني چې قامونه په خلا کې سیارو باندې بشر دي. زمون خلق پلارو او ولو باندې بشر دي. شعر دی چې امین په زور وایا اشاره کول سنت دي. امین په زور وایا اشاره کول سنت دي. فرقی دي خړه سمار دي مسلو باندې بشر دي. مولانو میراثه ک خپل پرېخه د ګډ وډ دي. خانان هم د مولانو په دانو باندې بشر دي. ډیر مننه. ډیر مهرباني. ډیر مننه. مولانو میراثه ک خپل پرېخه د ګډ وډ دي. خانان هم د مولانو په دانو باندې بشر دي. ډیر خوګه ډیر د خوان قصه ده. ډیر خوګه ډیر د خوان قصه ده. زکه چې دا زما د ژوند قصه ده. او زمون ترمیان ز د رقیب اهمیت زمون ترمیان ز د رقیب اهمیت سم د پنچ پیر او د دیوبند قصه ده. ډیر مهرباني. دا چې خپې ته یې کونجکا په مړون یې لاس خوندې ده. دا چې خپې ته یې کونجکا په مړون یې لاس خوندې ده. دا چې دړو کې خړ پړ ده. دا زما د قام بچې ده. دا چې خپې ته یې کونجکا په مړون یې لاس خوندې ده. دا چې دړو کې خړ پړ ده. دا زما د قام بچې ده. یو شیر په دې کې بل چې حمزول ورته وی عابد بیا پلار کې ناشته. چې حمزول ورته وی عابد بیا پلار کې ناشته. په خندا شو وی خوارې دا عابد خو لیونی ده. چرته یو خوب په ویخه وینما چې څنګه خیږي. چرته یو خوب په ویخه وینما چې څنګه خیږي. د خوب خوبونه خو مې عمر له بدرنګ خیږي. او چرته به هم د چینار قد قامت ته ونه رسي. چرته به هم د چینار قد قامت ته ونه رسي. سر وکه ډېره برابره ځي او دنګه خیږي. او شعر دی چې د هر عمل رد عمل وي خښکاره قصه ده. د هر عمل رد عمل وي خښکاره قصه ده. مونږ چې په چا باندې هم ننګ کوو بې ننګه خیږي. جانان په سترګو کې هر وخت دومره خمار ساتي. جانان په سترګو کې هر وخت دومره خمار ساتي. چې مې د خوږ زړه پر هارونه پې بیدار ساتي. او څوک چې په خپل سر روزګار نه لري کار نه لري هغه به خامخا د بل په کار کې کار ساتي. او دغه تنکۍ تنکۍ اوږې یې چرته پرې نه وځي. دغه تنکۍ تنکۍ اوږې یې چرته پرې نه وځي. دا چې پې هر وخت د تورو زلکو بار ساتي. هغې ناتر سې تلا دا هم پته نشته دی چې عبد الله هغسې زما د راتلو لار ساتي.